تاسو به وینئ زما خیال دی زه ورډ سیاسي خلک او پولیټیکل خلک نه راغواړم پوه شي زما خپل خیال دا دی چې بس دا ډیپټي کمشنر او هیلث سیکرټري به وله راشي من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو تاسو د میډیا والو شکرګزار یم چې تاسو رالی او د هسپتال په حواله سره زموږ نه موقف واخیسته زه 3 کاله مخکې هم دلته پاتې شوی وم اوس چې دې ځل د هسپتال ته زه رالم ما دا بالکل ماته د ډیران شان نظاره پیش کړي دلته هېڅ قسم فیسیلیټیز فی الحال نشته موږ چې راغلي یو نو موږ بس مسلسل چې کوم دی په دې کې یو چې خلکو ته څه نه څه ریلیف ورکو موږ په کیجوالټي کې میډیسن اویلیبل کړو سی سی یو موږ فنکشن کو او 24 اور به فنکشني او هغې کې به ایکو ای سی جي او ای ټي ټي او هر یو فیسیلیټي شپږ ورځې د ورځې دغه کې کېږي او تاریخ به چاله نه ورکوي او چې په کومه ورځ باندې دغه وي ورته اډوایس کوم په هغه ورځ باندې د دې نه مخکې به 3 میاشتې او 4 میاشتې په دې ځای کې میډیکل کارډیالوجیسټ هغه به دا تاریخونه ورکول د هغې نه علاوه دلته د آی سی یو کانسپټ نه و زه چې رالم نو دلته یو واړه پروت و او ډېر په بد حال کې و هغې کې مې چې کوم دی ګراینډینګ وکړو سیلینګ مې پکې وکړو وال پینلز مې پکې ولګولو د اکسیجن سنټرل سپلای مې ورته جوړه کړله او هغه چې کوم دی 6 وینټیلیټرز یو موبایل ایکس ری ډیفیبریلیټر د چا نه مې په ډونیشن کې یو دوه چې کوم دی دغه غوښتي دي د اے سیز او انشاءالله هغه به هم یو ورځ دوه کې راشي په ډونیشن کې دي د سرکار په پیسو نه دي نو انشاءالله هوپفولي چې موږ د هفتې نه مخکې د هغې انوګریشن وکړو او دا وارډ موږ فنکشنل کړو او دلته به دا داسې آی سی یو تاسو به اوس ووینئ چې داسې آی سی یو به په الارج کې هم نه وي دې کې به ډیفیبریلیټر موجود وي دې کې به وینټیلیټرز موجود دي مانیټرز به موجود دي په دې کې به چې کوم دی دغه موجود دي د موبایل ایکس رې به پکې موجود دي دې کې یو چیلر ولګو دوه پکې اے سی ګان لګو د هغې نه علاوه یو ډېر مزیدار کاونټر هم پکې جوړ کړو د هغې نه علاوه چې کوم دی د دې لپاره چې کوم سټاف ریکوایر و نو پرون یو بیچ الخدمت فاونډیشن ته په وساطت باندې موږ کویت هسپتال ته لیږلي وو هغوی ته ټریننګ میلاو شو 1 ډے اورینټیشن او 1 ډے دپاره به سبا له سټاف دي زما خیال دی چې څه 20-25 کسان موږ ټرین کړلو او چونکې دا آی سی یو چې کوم دی د دې چلول دا یو غټه مسله او د هغې د چلولو دپاره چې کوم دی انټینسیویسټ پکار وي چې چا په آی سی یو کې کار کړي نو دلته اویلیبل نه دی خو زما زوی آر ایم آی کې ایز انټینسیویسټ کار کړی دی نو هغه پارټ سی پیس کړی دی هغه ته ما ویلي چې والنټیرلی به راځي یو میاشت به دا خلک ټرین کړي پوه شولي والنټیرلی به راځي او دا خلک به یو میاشت ټرین کړي او دا آی سی یو به موږ له فنکشنل کړي نو هوپفولي چې موږ د دې هفتې د ورځې پورې د هغې دغه وکړی شو اناګوریشن وکړی شو د دې نه علاوه چې کومه دی ما جناب میډیکل کالج والا مجبور کړل او د هغې نه مې 29 هاوس آفیسر مې واخیستلو پیسې پیمنټ به هغوی کوي 29 هاوس آفیسر به دلته ډیوټیانې کوي نو دې سره به په هسپتال کې د ډاکټرانو هغه کمې برابر شي پوه شي نو یو خو دغه طریقه کار شو جناب میډیکل کالج موږ سره سامان دی لکه زموږ لیپروسکوپ خراب دی په هغې باندې 15 لکه روپۍ لګي نور داسې زموږ شیونه خراب دي د هغې دپاره موږ سره فنډ نشته هغوی ته ما ریکویسټ کړی دی د هغوی بای میډیکل ټیکنیشین به راشي او انشاءالله هغوی وعده کړې ده چې زموږ نه څونه پاسیبیلیټي موږ به دله دا اکوپمنټ فنکشنل کوو د دې نه علاوه زه چې راغلی ما 4 میټینګه د ایکسپریس لاین باندې وکړلو ایکسپریس لاین باندې ما میټینګونه وکړلو او هوپفولي چې په دې جون کې به زموږ ایکسپریس لاین چې کوم دی 28 پولونه لګېدلي دي او زما خیال دی 18 دي که 20 دي د هغې هغه ورک آرډر ایشو شوی دی پرون یې سامان راوړی دی دې 2 هفتې انشاءالله نیکسټ 2 ویکس کې به زموږ دغه فنکشنل شي دا یو بل اچیومنټ دی دا داسې اچیومنټ دی چې دا د یو کال نه دا شی په پروسس کې خو چا په دې باندې څه پروګرس نه و کړی پوه شي نو دا اچیومنټ بل دلته موږ چې کوم دی یو سنټر اف ایکسلنس د یو سیټ په تعاون باندې جوړ کړو
د هغې ابتدا به هم د دې سره یو ځای کېږي بیا به تاسو هغې ابتدا له راشي پوه شي او تاسو به ووینئ زما خیال دی زه غواړم ډېر سیاسي خلک او پولیټیکل خلک نه راغواړم پوه شي زما خپل خیال دا دی چې بس دا ډیپټي کمیشنر او هیلث سیکرټري به ول راشي که جګړه صاحب ول راته هم ول به راشي ځکه چې که دې خلکو څه کول غوښتل د دې هسپتال دپاره نو هغه به چې کوم دی دوی کړي وو اوسه پورې چا د دې هسپتال دپاره هېڅ نه دي کړي بله د هغې نه علاوه یو ډېره اهمه خبره چې زمونږ په هسپتال کې د نرسنګ اصل بجلی سټاف ده د اتو میاشتو نه کټ نرسانې چې کوم دی کله یو ځای کې کله بل ځای کې نو چې سړی ته کور کمفرټیبل نه بجلی وته نه هغه څه ډیوټي وکړي نو په هغې زه لګېم انشاءالله هوپفولي چې دې هفته کې به د هغوی هغه میټرې بېل کس ته به بېل میټر ولګي نو د میټرو هغه مسله به حل شي دلته د تیلو به یو ډېر انتهایی کنزمپشن څه د دې ایکسپریس لاین د وجې کېدو او څه هغه مس مینیجډ و اوس چې کومه دی دا اوس تیل واچولی شو زما سړی ورته ولاړو تصویر یې هم واخیسته او دا یې ماله راوړو دا به نن زه دا بل پاس کوم پوه شي ما ورته چې نن پاس نه شي سبا به دا بل ماله نه راوړې ځکه په دې کې هیراپیري کېږي زه د هیراپیري زما 3 میاشتې نوکري پاتې ده او زه دا وایم چې دا صرف او صرف په خدمت کې تېر کړم پوه شي زما شکر الحمدلله هر څه شته بچي مې 3 ډاکټران دي پوه شي او دغه ځای کې به په خپل کلي کې هم برابر و تجربه حجره او کور دی په اسلام آباد کې دی ما ته څه ایشو نشته پوه شي او 4 کاله نوکري مې وکړه زه یم چې فرض که کمانه څه غلطي شوي چې په دې 3 میاشتې کې زه دغه غلطۍ کفاره ادا کړم پوه شي زه د دې خلکو فیسیلیټیشن وکړم نو دا داسې ښه دا کولرې پرتې وې دلته خلکو ته د اوبو سهولت نه و داسې اوس مې ستا په مخ کې دا آرډر وکړو دا 4 کولرې به اوس ولګي ویل چیرز او دغه کټونه چې کوم دی بیډز دا هغلته پراته وو دا سټرچرې په چا کې یوه پیا نه وه په چا کې 2 پیا نه وي چې رالم د هغې مرمت مې وکړو 4 ویل چیر او 4 سټرچرې ور وښویلي به وي مریضانو ته دغه نشته د ټرایچ په حواله باندې دلته د مریضانو سکرینینګ نه کېده اوس هم پې دا میټینګ راوښتی دی موږ دا غواړو چې یو جنرل پبلک د هسپتال ته راننوځي چې د هغه نه اول دا تپوس کېږي چې بې هسپتال کې د څه کار دی که بیمار نو وایي چې د بل ملک نه راغلی د بلې ضلعې نه راغلی په کلي کې خو چې کوم دی کورونا چاته نشته پوه شي لکه هغه پري ټرایچ او چې کوم خلک سسپیکټډ دي لکه د چا ټریول هیسټري ده یا د کنټیکټ دغه دی چا سره کنټیکټ شوی دی نو هغه خلک موږ سکرین کوو او هغه موږ دغه ته لیږو د چیسټ او سکن دغه د ENT OPD ته لیږو او د هغې نه سوابس کلیکټ کوو نو دغه یو څو د دې نه نور هم ډېر کارونه دي آی ایم آن اټ زموږ سره د میډیسن ډېر محدود بجټ زموږ سره د هر یو شي په روز کال زموږ 3.5 کروڑ روپۍ بجټ و خو د ایډمنسټریشن د ویکنس په وجه باندې دا ځل زموږ 2 کروڑ بجټ و ما اوس د 2 کروڑ دپاره چې کوم دی سپیشل ګرانټ دپاره ریکویسټ کړی دی پاسیبل ده چې هغه موږ ته که خیري سبا یا نن میلو شي که نن سبا میلو شو نو دا زموږ کوشش دی چې موږ د دې خلکو فیسیلیټیشن او په یو ښه طریقه باندې وکړو پوه شي د دې نه علاوه په دې هسپتال کې لیټرینز او باترومز د هغې حالت قابل رحم دی موږ سره چې کوم ځای نه پیسې راځي دا څه خو چې کوم دی څه باترومونه خو به انشاءالله سټیټ آف دی آرټ شي د دغه سره د دې ICU سره چې کوم دي او نورو باندې موږ کار کوو AC ګان په ټولو بلډینګ کې خراب و زمونږ دا حالت دی زمونږ په کور کې AC په 10 کاله کې نه خرابېږي خو په هسپتال کې AC په 15 ورځې کې خرابېږي نو د هغې غټه وجه دا ده چې دا بټن آن شي دا به څوک آف کوي نو یو واټ ته لاړم 4 AC ګان په هغه واټ کې لګېدلي وو هغې کې بټن هم نه وه ډایرکټ لګېدلي وو په دې چلډرن A واټ کې ډایرکټ لګېدلي وو نو دغه باندې هم لګي وو ډاکټرانو ته هم سوالونه او منتونه کوو چې هلکه دا خپلې واډونو کې د دې بټن او د بجلۍ او د دې شیانو خیال ساتئ دا خو تاسو هم چې کوم دی څه ذمواري جوړېږي نو ستاسو نه امید ساتم چې میډیا جنرل پبلک د بېځایه تنقید او د بېځایه خبرو نه به ښه دی چې راځئ ما سره کښېنئ ما ته پازیټیو سجیشن راکوئ چې زما په وس کې سي د MS په لاس کې هېڅ نه روپۍ ورسره نه MS به مینجمنټ کوي
چې په مینجمنت کې زما کوم ځای کې کمی زه انسان یم زما سره هیلپ کوئ چې هغه مینجمنت موږ چې کوم دی د خلکو د فیسیلیټیشن دپاره استعمال کړو دې ځای کې ما دا لیکلي دي دا به تاسو کتلي زما دفتر اجره نه ده دا آفس دی د مریض فیسیلیټیشن چې دلته پیشنټ راځي یا د هغه څه کار د مریض متعلق هغه 1 منټ مې اشاره وغیره لګي او ډاکټران دې د 2 بجو نه پس راځي خپل کار پسې دا مې دا نوټس لګولې خو شي نو دغه یو څو خبرې دي زمونږه الله دې بس موږ مدد وکړي چې موږ نه ښه کار واخیستی شي او موږ د دې خلکو یو یادګار شان وخت